Nada de certa cata aqui, vai. De a última mapa se china uma candolo. زپریج دارا پس لگو خان دی زبار علی شاہ جی ډیر زیات مننه کوم خوشاله شي ها مهرباني شکریا ډیر زیات مننه ډیر زیات شکریا ثانک یو سو مچ او تاسو سه سو میسه شاملو نور لایف کال بالکل مکه وای ټیم را سره ختم دی اجازه به هم علم د خیر سره ستاره نور چینه بالا وال سلام علیکم سلام علی شاہ خان وریشا خان سلامونه کوي وعلیکم سلام حمزه افریدی رقم سے جو دل بیام راغلی دی اجو مردان کی زمګه واځه وری سلام علیکم وعلیکم سلام بل میں سے چار علی گلی دی عظما یما عظما شاہ سلامونه کوي وعلیکم سلام مهربانی شکریا سنا ارمان فرام لیستا سلامونه کوي وعلیکم سلام سلوا شینواری دلندی کوتن سلام علیکم سلام سباگل افریدی سلام علیکم دباڑی نا وعلیکم سلام شکریہ گلاب پا خپل آواز کی را دٹپی پا رام شاہ بل ٹیم بشی رکھے سر ٹھیک دا عزیز گل سلام علیکم ریکوڈ منظری بابا نا دا خوشلو ٹیم را سر لالا لکار عمران زمگ آواز ہوری سلام علیکم وعلیکم سلام سلام علیکم نور بھائی عائشہ گل زینب گل دبنیر نا پروگرام سمخ کلی دی مہربانی شکریہ او یو درې نمونه ماته راغلي وختي چې هغې ماته ویل چېره بایي مونږ به خامخا پروګرام کې یادې نو بالکل دا والی جی آمنا زینب او نورین کوین سلامونه کوي وعلیکم سلام شکریا دا پروګرام ټایم را سره ختم دی جی زمبا ځان ډېر زیات خیال ساتئ چې چېرته مې خاد آباد خوشحاله بریالي اوسېږئ ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د ورځې هم زموږ پروګرام د یوې بجې نه والا دو بجو پر تاسو اورېدلی شئ السلام علیکم سلام لال اندر نجی مال را کی اجازت کدی خبرو کی زمان سگلتی شوی وی نو ډیر زیاته بخنه معافی در نغواړم ان شاء الله نیکسٹ پروگرام پوری مال را کی اجازت دو لوی الله پما ټاټا ان بای بای